افغانستان کا 2.5%۔ بالاخره پاکستانیان هم د ولسمشر غنی اقتصادی او تجارتی سیاست ته تسلیم شول. دا چې سلیم ساپی تازه ویډیو کې د افغانستان په اړه څه ویلي او عمران خان ته یې څه پیغور ورکړی، دی ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. واک ته د راتلو سره سم ولسمشر غنی تل دا شعار ورکوه چې افغانستان به د پاکستان تجارتي انحصار څخه وژغوري او بدیلې لارې به پیدا کړي. که څه هم د پاکستان ملکی حکومت یو څه اندازه هڅه وکړه چې افغانستان سره تجارتي اړیکې ښې کړي، خو دا چې پاکستان کې د هر څه واکدار پوځ دی نو د دې کار مخنیوی یې کاوه. یو شمیر پاکستانی سیاسونو به حکومت ته ویل چې د غنی اقتصادي سیاستونو له امله به د پاکستان اقتصاد مخ پر ښکته روان شي، چې هماغسې وشول. اوس پاکستان یو شمیر برخو کې له جنګ ځپلي افغانستان څخه هم شاته شو. په دې اړه مشهور پاکستانی ژورنالیست سلیم ساپی یو ویډیو کې وایي، د نړیوال بانک د راپور په بنسټ د نورو هیوادونو تر څنګ د افغانستان ناخالص کورني تولیدات یا جی ډی پی پرمختګ 2.5% ښودل شوی دی، په داسې حال کې چې د پاکستان 0.5% ښودل شوی. سلیم ساپی وایي دا د جنګ ځپري افغانستان او ولسمشر غنی لپاره د ویاړ، خو پاکستان لپاره د شرم خبره ده چې آن افغانستان هم ترې مخکې تک کړی. سلیم ساپی همدارنګه بله برخه کې وایي چې آسیا کې د قیمتي راتلو هیوادونو کې افغانستان بیا هم له پاکستان څخه مخکې دی. هغه داسې چې افغانستان کې 3.8% قیمتي راغلی، په داسې حال کې چې په پاکستان کې بیا د دې اندازه 12% ده. سلیم ساپی عمران خان ته د پیغور په بڼه وایي چې تل به دې د تبدیلۍ شعار ورکوه، همدا دی ستا تبدیلۍ چې هیواد یې کندې ته برابر کړی او له افغانستان څخه هم شاته شو. درنو لیدونکو، تاسو د سلیم ساپی دې خبرو په اړه څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ.